مهربان خدای پر سپیشلی نامه د کابل نیوز درنو لیدونکو السلام علیکم په دې لچ خوخ ولر درنو لیدونکو د غزنی پر امنیتی وضعیت باندې بس لرم چې ویل کیږي تیر شپه وسلوال طالبانو په واغز خان او د یګ ولسوالیو باندې د غزنی او همدارز د غزنی په مابس ډلیز بریدونه کړی و چې طالبان ادعا کوي چې واغز ولسوالی نیولې ده خو امنیتي چارواکي هلته وایي چې نه جګړه روانه ده خو دا ولسوالی تر اوسه د افغان ځواکونو په ولکه کې ده شدید امنیتي وضعیت ده هلته پر دې باندې بحث لرو که د غزنی ولایت رښتیا هم ځینې ولسوالۍ او یا مرکز یې له امنیتي جدي ستونزو سره مخ شي نو تاثیر به یې پر نورو ولسوالیو پر نورو ولایتو آن پر کابل باندې څه وي له ما سره د لا بحث لپاره ځکه د غزنی د ولایتي شورا غړی ښاغلی عبدالجامع جامع صاحب میلمه ده ستاسو ملتیا غواړم جامع صاحب سړی مشئ ښه راغلاست په غزنی کې څه تیریږي په ځانګړې توګه دغه څو ولسوالۍ چې جګړه پرې روانه ده شکر زه خپل سلام تاسو تاسو اوریدونکو ته وایم اصلا د غزنی د وضعیت باندې مو خو همداسې بحثونه کړي وو موږ ویلي وو چې په غزنی په ملکي اداره کې تقریرات را نیسي په غزنی کې ستونزې لا هم دي تاسو پوهېږئ چې په تېرو شپږو میاشتو کې چې په غزنی ته د نوي والي له تګ سره په غزنی کې هماهنګي له منځه تلل ده وخت چې په درې میاشت کې په یو ولایت کې امنیتي مجلس نه کېږي حتما به دا ستونزې لري خو بیا هم زه د غزنی له متو ځواکونو نه مننه کوم واقعا د قدر وړ دي جنرال امرخیل نه مننه کوم د ملي امنیت رئیس نه مننه کوم د لیواله قمندان نه مننه کوم خو بیا هم خصوصا لامرخیل نه ډېر مننه ځکه کوو چې په تش لاس باندې تېره شپه وتوانېدو چې نه هېڅ ولسوالۍ سکوت وکړي او نه د ښار کوم پوڅه سکوت وکړي د طالبانو ادعا زه قطر نه ردوم طالبان مطلق اشتباه وایي تر وخت د محض دي هېڅ ولسوالۍ سکوت نه ده کړی حتی په واغز کې هېڅ پوستي سکوت نه ده کړی دا ټول دروغ دی طالبانو تېره شپه خپل ټول زور د واغز ولسوالۍ اوس هم جګړه روانه ده دقیقا جګړه روانه ده 500 نفرو شاوخوا حمله وکړه تاسو په کال د مو 500 نفر پولیس لرو دوی 500 کسان د حمله کړو 500 کسانو کې دوی خوش پختنه ونه تونه دوی یو ټاور مونیس دوی څلور ځانور ګام لیو کړې هغه نو سره ټانک چې دوی لم پیجار مود نه کړو هغه په پوسټ باندې پیجار ورک پولیس والے کې د پولیس والے زولور او باتر کومندان د امنی ټول هم ته ځواکونو نظم عامه او وی ټول ته مقاومت وکړو او تر څو پر چې د غزنم امرخیل خپل صحیح ته او کاملا ولسوال د حکومت پلاس کده د طالبانو د غانټول دروغ دي ولې کله زمونږ له حکومت نه د وخت په ولسوالۍ کې اته نه ساته جنگ هیڅ اوای کومه کو نرسي دا خلک اوس هم قهرمانان دي یعنی تر اوسه پورې د جګړې تقریبا 12 ساعته کې چې ما ته خبرې کوم 12 ساعته اوس هم د حکومت کوم کو نه تند رسیدي حتی غ زخمیان چاتر کابل تاریخ نه ول زخمیان مونږ د سرسلی په امبولانسونو کې روانل کابل ته یعنی دا ستونزې د مرکزی حکومت کې ده تاسو پیګی چې یو رهبر یو ولایت د ستلو تاریخ سره سي وکیلان له ولایتو د تاریخ مصرف کړي موینان د تاریخ مصرف کړي دي اضافي خلک د زیو راځي تاریخ مصرف کړي دي په وکیلان په فامیلونو دي تاریخ مصرف کړي دي حقیقت خبره ده چې مرکزی حکومت هم غزنی ته څنګه توجه نه کړي په غزنی کې د نه مانګشت وجه جناب اجرا صاحب وخت کې چې والی سلر وساته په دې وی چې کومندان امنیت تبدیل کړي بدنامي کوي وخت چې والی غواړي کومندان رئیس امنیت تبدیل کړي بدنامي کوي وغه يم نه غواړي د سره کار وکړي دا یو څنګه وخت چې ولایت شورا په 900 اعلانو کې اتلسي لولا سره کته درابطي وي او د پارلمان د اعلان له یول سو جملې چې یو د 900 اعلان لولا سره کته درابطي وي تاسو فکر کوئ چې بیا ولادت امنیت راځي ګوري تاسو د کندوز خبرې کندوز یو مثال ده ستاندنګ سب خپل وجه د کندوز د سکوت لامل ولایت شورا ولادت اختلافات په غزنی کې عملاً د اختلافات څلو پنځه اسکی کته درابطي ده دنن غزنی دا آیت لنه یو وکیل د ولایتو حالت وجود لري یو وکیل په محفل کې ناست لا اتل سو وکیلانو نه یو وکیل په محفل کې ناست او دا خپل سوال ده بیا هم د توام چې جمع صاحب خنه غوړم دلته چې هماهنګي یا روابط د ولایت په سطح دغه سي کړ کې چن ووسی نو بیا به څنګه مرکز توجه وکړي داسې استرالی حالات کوسم په غزنی کې د امنیت کمانډان د زولورتیا او مدیریت نه وای د امنیت ځوان خو په منځ کې خپل منځ کې وامه هنګ زه په دې مطمئن یم چې غزنی به تر 350 سالې سکوت سوي حالت چې امنیت کمانډان تر خپل حد او توان اضافي کوشش کوله چې زمونډه وکړي او پولیس هم خدای سره ډېر قربان ورکړي اوردم قربان ورکړي مونږ دوی هټول ورځ او زه غزنی په کاچ تر شپه جنگو کدا جنگ په بل هر چي وای هغه جبه تر حد پر سکوت کوله
دا چې طالبانو له زابل نه پکتیکانه وردګونه او له پکتیکانه پکتیانه کندانه روزګان طالبان په اشر لپاره غزنی تر اوسه چې غزنی ته ولسوالۍ ته سکوت نشو ولې خوشبختانه ونه تونید بیا هم درته وایم د یو شمېر ولسوالۍ د سکوت لامل د موږ په نیز باندې غزنی والی موږ دلایل لرو زه دلایل وایم هغه دا د وخت کې چې د ګیرو لپاره کومندان ټاکل کیږي هلته داسې کومندان وجود ورلی چې هغه درې کاله ګیرو ساتلی په لسهاو ملګري قرباني ورکړي او دی د خپلو سیاسي اهدافو لپاره هغه لغه ولسوالۍ لرې کړي که چیرې هغه ولسوالۍ کې هر مشکل لازم مسؤلیت دی همدا ډول په نورو ولسوالیو کې بې ځایه مداخلې د پارلماني انتخابات لپاره آمادګي یا هغه خبرې چې د شرم وړ دي دا چې یو یعنې زه تعجب کوم چې دا چې ځینې مسایل په غزنی کې دي چې د خندا وړ د کېدل مطرح کوم یا مثلا والي صاحب مجلس کې وایي چې ما ته ډونالډ ټرمپ رژیم ته زنګ ولې چې د غزنی والي ما ته مشابه توګه راولېږه ته ټول مجلس ته رئیس شورا لته مجلس کې ناسو یعنې د دغه حکومت چې والي د ورشخند وي خاص یعنی دا خو یو رواني مشکل ده رواني مشکل دی ایا ډونالډ ټرمپ دونه وخت لري چې د تزنګ وي یا اشرف غني نو غواړي چې د ځان لپاره د مشاور ولي یعنی دا خبر ما هڅه ټوکی کړی ولا نو کده په امنیتي او په اداري مجلس کې ټوکی کوي نو هم دا سره اصلي مشکل لري او که رښتیا ویل ما سره مشکل لري بدوه حالت کې ما دا خبر د سبب دلته مونږ کاسمو صدې پارلمان وکړل نو هغه هم د حالت خبر دی غوښمه خبره مو دا خبره ستنګ سره وکړه د غیر خپل وسط ممکن دي د اتمر سره ممکن موږ سره د امنیت شورا اعضا چې اوس ویدیو ور سره مل د چې و داسوي توازن فکری نه لري تاسو په کک معلوم و چې دایشت یو سات بعد پرګانا مال کې کانفرنس ور کوج دایشت نست دوه میاسمه کې غزنی کې ول غزنی کې دایشت بیرته کانفرنس ول دایشت نست زه یې را سره خبر ده کوم چې موږ لږه کټ ستون سره مخ او غزنی په حالت سکوت کړه ګورز داس ګورې مخ یو خاله زه کاغه سوچ شو ربلی تاسو نن څه فکر کوئ چې موږ البته زخمیان او شهیدان چلرو دیوې پامل نه په سهالت کې یا سربازان پولیس والے کې په جنگ اخته دا اوس اوس زو خبر کو دی په سنگر کې ناست یو غي په سهالت کې زمون مدیریت دوی نن په غزنی کې والی حال تر ټولو سره ډول وه ثقافت لپاره ډولی وغیره مدره نه فرید کابل کې د کابینې ځینې خلک ځان سره بول دي ډول وي یعنی موږ عمل په یونی کړو زه اوس نه فهمم چې غزنی دی یعنی دا اوستون زه عملیت ځوکه په غزنی تدریس نو یواز او یواز تاسو د غزنی ټول استونزې دی والی مسله غنی د والی نه مخکې هم هم د غزنی په غزنی کې وی ولې دا ډول سوالي سقوط اندېخنې تر ډیره حد پورې را برسې را شوي یو ول سوالي تاسو عملان د طالبانو په واک کې ده نو دا ټول هرڅه د وسنی والی په سر زونه مې چې په غزنی کې په خا د سن ټول کچې باندې نه کده دنه پته ولې په خا حد اکل د امنیت ځوکونه بیا مویم چې په غزنی کې کوي دي او دښمن ته یې رحمتونه کوي ځور کړی زه یو خبر بل ده کوم چې وخت د ملت او د حکومت ترمنځ د رابطې دیوال له سکینه د پولیسو سره د حکومت او د خلکو ترمنځ د پول حیثیت ولایت شورا لري وخت چې د ولایت شورا والی او پارلمان ترمنځ په دغه حد کې خلافات وي چې د والی او د کمانډان او د رسمنه ترمنځ په دغه حد کې غیر ناهمغږي وي تاسو فکر کوئ دا مسؤل دغه څوک ده مسؤل دغه خپل والی یعنی او غدایره ته ته دل چې اتل سو لنون سو کرن چې اتل سو کلان سره خپل درته ته جوړ کړي بعد استفای ور کړی ته چې وشي والی او تاسو سره اتل سو کرن مخالفت ولې تنا دی ولایت شورا ویول پارلمان ته لپاره لازم نه چې د حکومت کې هیڅ په دې ډېر احترام ډول خپل صدر راغ له غزنه راځي ځکه دا یو څوک چې مدیریت نسی کولای مامدیت نسی کولای ځکه ته حکومت غري استفای ګوري تاسو وینئ چې دا ډېر خلګو د وزیر دفاع خپل په څنګه کې ناسو خپل خو د کل اردو مسول نو خپل اردو کمانډان درلو خپل هغه یو کنده کټولې او کارګال دي ولې استفار لو درس ولې استفار خو یو اجدانه مسله و چې نور نه سم کوله ګوره بلم درته اوس بیا ګوره ما دا مخکې کوم تاسو د مس کې مې ویو په نوټو کې مې بیا مو وایم غزنی کې څه چې لسوالې سکوت کړو ولې سوالې نه نه لاس کلمه سکوت کړو خپل امریکانو سکوت کړو امریکانو ول سوال د پریکو کمانډان ځان سره واخص عسكر ځان سره واخصو ول سوال د پریکو طالبانو سوالې ون دراوي ول سوالې ونل لږ نه ول طالبانو په سم باندې نیولې مشکل دلته څه ده زه وسم به توایم ګوره دا خبر چې کوم دا به د سند دي کله هغه ملکی اداره په غزنی کې وجود درلود دا ملکی اداره چې دا اوس غزنی شهروال عمل نه لري ماوین دولت نه لري والی هم په نسته شته دا خو اداره نه دا خو نسته شهروال نه لري شهروال نه لري په سر شخړه څنګه شو بیا هغه شهروال بل اخر منفقس او اوس ماوین دولت نه لري هغه منفقس به اوس والی نسته والی ته پرنو په کابل کې به نن سار بتلې غزنی ته حکومت ترته نو فکر وکړه چې په اپ تاسو والي تلنی ماوین بل سره وجودونه لري شهروال سره وجودونه لري ولایت شورا ټول په اختلاف کابل تر راغلي د
پارلمان وکیلان هیڅ ډول امکان له محلي ادارې سره نه لري. هلته به څنګه محلي ملکي اداره وي؟ تاسو خپل فکر خلک بستون چیرې حل کوي؟ ښه، غزنی کې څه دي جامع صاحب چې تل د حکومت په منځ کې او یا هم د والیانو او یا هم د نورو چارواکو په ګمارنو کې کړکیج رامنځته کیږي؟ غزنی کې داسې څه دي؟ ګوره، د شاروال مسله دا وه چې هغه سړی چې خپله جمهور ایسته کړی وو، دویم سړی یې مافیا پرې نه خو کړ، که پرې نه چا پښتون د بیرته دغه شاروال راتګ چې د جمهور په فرمان کې لیکلي دا فاسد ده، په دې مې ایسته کړی، بیرته هغه په غزنی کې مقرر کړ. نو معمول له مخې چې خلک به مخالفت کوو، چې ولس به مخالفت کوو، نو ټول خلک به د جمهور کړی، جمهور هر شی مذاکره کول او هر شی لیکلو او هر شی غزنی ته لیکلو موږ به نه منو. دیموکراسي د موږ حق لرو خپل اعتراض وکړو. رئیس جمهور بل اخره سړی له غزنی سره دوه درې میاشتې وروسته دغه سړی چې په کومه ورځ غزنی کې مقرر شوی، په هماغه ورځ تظاهرات شروع شوي، تر نن ورځ پورې په هماغه ورځ تاسو یاد چې د سهار معرفي شو، سهار دبل ساعت تظاهرات وشو. دا سړی د غزنی چې غزنی خلک یې ډېر پخوانه پېژني، د ده ماموریت په ارګان محل کې دوه میاشتې د یو ریاست سرفراز وایسته شو، چیرې مشاور دوه میاشتې وابند غجه ایسته شو، په کاک څلوېښت شپې که پنځه شپې والي ولغجه نه ایسته شو. یعنې دا تل په منفي مدیریت ایسته شوی ده. زه حیران د حکومت ته یم، د شریک حکومت ته چې په موږ باندې کومې نقصي په موږ استعمالوي. دا یوه ناکامه نقصه ده، دا یو ناکام شی ده، چې هر شی ناکام شوی ده. دا یوه زموږ د غزنی سړی ده، موږ یې پېژنو بهتره. زه اوس هم درته وایم چې که چېرې ته غنه امتحان واخلې، ممکن ته دا وایې چې د ولسوالۍ لپاره مسله ده. یعنې دا ته واضح وایم، زه مخامخ ما څه ورته سره بحث کوي، مخامخ چې زه ورته ځم کینو، زه مخامخ وایم ځینې خبرې خو زه نه غواړم چې هغه مخامخ نشته چې زه ووایم. یعنې ستاندو زه لرم چې نه غواړم، چې تاسو تلویزیون به طرفه خلک یې، زه نه غواړم چې بل څوک ما سره نه دغه مطرح کړم. دا اوس په غزنی کې بزرګونو جریمه مزه کړې، سره په پوښ کې تصمیم نه غصب کړي. خاله لزمه کې مسله خو نه یوازې په دې ولایت کې، بلکې په ټول افغانستان کې ولو یې ستونزه ده کنه، او نه هم د دې ولی په وخت کې، د نورو ولیانو په وخت کې هم غزنی لمده ستونزه سره مخ و. تاسو یې مسلې ته اشاره وکړه، د ناوی ولسوالۍ په خپل امریکایانو خوشې کړه، وروسته لغې څخه یو پوسته هم طالبانو نه ده نیولې. یعنی افغان ځواکونه هلته واقعا هم چې پیاوړي دي، نو که پیاوړي اوسي، د ناوی ولسوالۍ د یو لس کال او څو کال چې د طالبانو په لاس کې، دا ولې نه نیسي؟ په داسې حال کې چې ستراتیژیکه نقطه ده، هغه نقطه چې ګویا اکمالات له دغه لاره نه کیږي. د ناوی ولسوالۍ په تیر کال، تیر یو نیم کال مخکې، افغان ځواکونه عملیاتو کو بدون تلفات نه ولسوالۍ ونیول، او تقریبا د ولسوالۍ په نیولو ټول اته سره سره موږ نه موږ نه پیو چې د دې سره فارال او بیرته د وزیر دفاع مو ټول راووت وایم نیول به تر اخله. یعنې ناوی نیول کوم څومره سخت کار نه ده. د افغان حکومت یا خارجان، خصوصا خارجان، څه پلان لري د طالبان د سره نه پوي؟ یعنې په ساته سره یو ساته کې ونی ولا تاسو په تلویزیون کې واره چې ناوی بیرته ونیول، ولې بیرته سره سره بیرته پرې خور موږ نو سپوش څنګه ونی ولا په نو څنګه بیرته پرې خور په دې دواړه موږ نه پوسی. که اوس خو د جګړې مدیریت ټول افغاني ده، نو که وایو چې خارجان څه پلان لري، دا بیا د پښتنې وړه مسله ده کنه، چې ټول مسولیت، جنگی مسولیت، دفاعی مسولیت ټول دی افغان ځواکونو. خو بیا هم دلته خارجیانو نوم یادیږي چې هغه یې څه غواړي د ولسوالۍ نشته طالبانو ته پرې کېده. تاسو ته دغه څه معلوم دي؟ داسې ده چې تر اوسه پورې خارجان زموږ په ټولو برخو، خصوصا په نظام برخو کې څه حاکمیت لري. مشاورین دوی، هوایي قوه ټول دوی سره ده، د افغانستان د رادار او ایستم موسم خارجان سره ده. زه دا نه منم چې خارجان اوس په جګړه کې مستقیم ښکیل نه دي، بالکل مستقیم ښکیل دي. څنګه ښکیل؟ په هلمند کې خارجان وزل کی، تر جلال آباد کې تیر هفته کې دوه نفر وزل شو، په هلمند کې به دا تیر جنګ انګریزان امریکایان وزل شو، دا څنګه ښکیل نه دي؟ که امنیتي تړون پر بنسټ باندې اوس مدیریت ټول افغاني ده کنه، دا چې بیا دوی وروسته ورته صلاحیتونه ورکړل شي، دا بیا لایده مسله. دا بالکل امره ما هغه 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 وکړل. خو تاسو وې تاسو به شاو وکړل، خپل پارلمان اوس په خپل نشته وای چې موږ اشتباه کړی ستاسو کو تاسو کې دوی د بمونو مور په اچن کې استعمالوي، نو دا څنګه تړون د تړون خو خدا شنه وو؟ یا په موږ باندې پاکستان ټول بمونه راولي، او د ورځې دوه سوه راکټ په کونړ باندې ولي، او په سرحدي په نورستان باندې. دا که امنیتي تړون وای، دا به دې ته خو دې به جواب ورکړی وای. امنیتي تړون د موږ یو چون یو ضعیف هیواد یو، یو ضعیف حکومت لرو، زموږ لپاره سي یو نوم ده. د هغوی د شتون مشروعیت ته مو یو، د هغوی شتون ته مو یو مشروعیت ورکړی. نور هغه څه نه دي چې موږ په دې باور وکړو چې امنیتي تړون زموږ په ګټه ده. هغه کله چې له زورور سره معامله وي، نو څه چې زورور وای هغه به منې، ځکه تاله طرف زورور ده. نو هغه زورور دی، زورور چې څه کاغه دی خپل کار ده، چې زموږ په واک نه دي. بیا هم وایم چې غزنی کې که جدي تغیرات رانه سجران صاحب، غزنی به خطرناک حال ته ولاړ شي. نه وروسته ښه جامع صاحب، زما تل په یاد دي په هغو بسونو کې چې سره بس مو کړی دی، تاسو تل په غزنی کې د تغیراتو تبدیلاتو غوښتنه کړې ده.
خو متاسفانه والی تبدیل شو بل والی راغی نتایج ور نکرد شو نتایج صفر حالاتو کې تغیرات را نغی ام دغه ډول خی قومندان د امنی تغیر شوی وسی د مرخیل نو ورسته کله چې مرخیل راغی لغی نو ورسته مثلا د امنیت عامرو قل اردو څوک څوک هر هغه نظامی کسان چې هلته تغییر راوړي شوی دي پر افرادو باندې ولې تمرکز تل کیږي کله افرادو باندې تمرکز کیږي خو افراد خو نتیجه نه ده ورکړي تغییر او تبدیلی بنیادی حل لاره له چا سره ده چې باید دکته هم غزنی ته ولټول شي موږ شامل پنځه سره کې موږ ډیر جدي ترلوس باید تغییر وسو حکومت تغییر وسو تغییر کا او دیواله په مورد موږ تیر والے سره هم د موږ خلکو ډیر سوند نه درلودي تر هغه سوند زیات شامل په مسله کې زموږ غټ سوند وګوره په دغه د غزنی په پوسنی والے باندې من دا ګور دا چې من ګور دا چې تاسو ته دا د تاسو مثال په لغمان کې تاسو والی نه غواړي او لدی والی نه ضعیف ترین راسي نو دا خو بیا په تاسو هغه ته د وجود اساس یو د تغیر یعنی مثبت تغیر بدره غلای منفی تغیر غلای من په خانه بده خطلی یعنی په یو سل فصلو کې نیو بده خطلی کله په خلاص بده اوس نیو نور بچو زویم چې موږ یو مثبت تغیر غواړو نه منفی تغیر موږ په دې ملک خلک همستا اشخاص همستا بل زویم چې جمهور چا سره انټرویو کوي یا څوک ګوري کینور سره یو شاید لطفا دا وایي چې خلک دی واره تی بیا د شپخانه ته ولي چې دغه د صحیح وجه چک زوز په بل تشربه دی چې ځین خلک وګه چې ډیر وایي سټایلی وي په مخانه سره چې نیک ټایپ ما چې وي او ډیر جوب هم ښکاری او ممکن انجنیر او ډاکټر هم په مخ کې نوم کې لیکلي ولې هغه عملاً رواني مشکل لري زده سم چې مونږ ته جمهور رواني مشکل خلک را لې اوس نو ولسمشر مجبور دی چې رواني امتحان نه حمله خلکو نه واخلي بالکل نه واخلي زه د غزنی والي دین ترې ګورم 100% دا د ضرورت لکې چې باید واغاز زن خان او د یک ولسوالۍ باندې بریدونه شوې دي ان د غزنی په مابس باندې حمله لې بریدونه شوې دي اوس هم په دغه سیمو کې چې بریدونه شي اوس هم جګړه روانه ده کنه یا نه یوازې او یوازې واغاز کې جګړه روانه ده او بس شکر یوازې اوس په لن یوازې واغاز جګړه روانه ده د واغز استراتیجیک موقعیت هم مهم ده او هم خطرناک ده د واغز ولسوالۍ د کومځو کې پټنه ډېر پټه نقطه کې ده په دې باندې خټه غونډه دي شاوخوا یې او طالبان نیولې دي هیڅ هوایي کومک نه ده سوی خو زموږ کومکونه هلته رسېدلي دي غزنی امنیه کمانډان خپله هلته رسېدلې ده ساحې ته او عملاً هلته په جګړه اخته ده او دوی عملاً هغو خلکو هلته شکست خوړلی ده طالبان بس ځکه تېر دي ډېر اړې پاتې دي کوم ټانک چیرې اوس هغه هم سوی دلته پاته ده پاته سوی هغوی نه وسلې هم پاته دي زموږ تلفات هغوی ته نسبت هغو تلفات ډېر کم دي موږ ټول پنځه شاوخوا شهیدان او زخمیان لرو د دوی تلفات موږ څو برابره په ډګر د جګړې ډګر ډېر پاته دي کله چې عمله هم دوی کړې وه او حاکم دوی خطرې وو زه مطمئن یم چې که مرکزي حکومت غزنی توجه وکړي ګوره نورې ستونزې هم لوشي په ځونکې دي دوړ وړ نه دي د مهمات په وخت نه رسېږي وسایط په وخت نه رسېږي هغوی زر نه ترمیمېږي موږ ډېرې اړې وسلې لرو مخالفین کوي وسلې لري اخر جمهور چې د افغانستان ځینو نقطو کې د هیواد مخالفین د اسلحې په لاس ورلک په هلمند په کندوز کې هغوی اسلحونه په ځینو ولایتو کې استفاده کوي مهم اسلحې د اردو په لاس ورغلي دي او ټانګونه لري هنوېګان لري دا دم دم یو غټه ستونزه موږ مقابل دویم دا چې د هیواد مخالفین خلکو له کورونه د ځونه کوي خلکو کورونه سنگر ګرځوي امن ځو کورونه کې خلکو کورونه وویل دي د بل ستونزه ده درېم ستونزه دا چې موږ د ملک په امنیتي سکتور پر هغوی په کابل کې اسی پزیر نکات تر اوسه پورې نه دي پېژندل شوی کوم نکات اسی پزیر زه نه پیګم چې دغه هوایي ځواک دوی څنګه مدیریت کوي دوه لساته شدید جګړه کې دلته هوایي ځواک کوم کول سي تاسو پیګی چې دا ډېر خطرناک جګړه خو هي امریکایانو اجازه نه ورکړي چې الوتنه وکړي نو بیا خو امریکایان خو موږ ویل کنه چې هر څه د امریکایانو پلاس کې بیا خو دا دتمه ده بیا چې وګړي اجازه نه ورکوي نو معنا دا چې وګړي زمونږ د نظام سکوت مختبه هر څه نه ورکوي دقیقا مهم هم ستام دغه ده ناوی ولسوالی سقوط ده امریکا ځینې ملحوظات لمخې نه غوړي چې بیت هغه ونی سي او وانز وکونه هم ویني ولا بیت یې خوشی کړه دولس دی الله ساته تر جګړه روانه ده او ایز وکونه کومک ته نه راځي او دا هر څه د امریکا پر مشورې او لاس لاندې دي نو بیا نو پر څه معنی بیا نو خو دا زموږ متحدین او ملګری نه دي بلکې دا برعکس زموږ مخالفین دي چې زموږ ولسوالی زموږ ولایت ته د سقوط په سترګه کتل کیږي د خارجانو په معاملات په افغانستان کې شکونه موجود دي جهان دي مهم یو ودونو مومل سیاستوالو په دې مورد باندې تشویش اظهار کړل چې افغانستان د خارجانو حضور ډیر سوال نه لري تاسو به اشتیاق تمام درو ول چې تیاری راځي په شمال کې نه تمام درو کومه دي سلام د ملک مهم برجسته والی او مهم شخصیت تاسو به چې د سمنګانو والی تیر ورو ورو صرف والی
سورز مخکې ول چې ورور تیاری راغلی دی او دلته کېنس دی او چې کس دی نو که هوای کلم را دوی سره وي او سپږمو کې دوی په اختیار کې دوی په افغانستان دی چې موږ ستنه 15 سره وینو څنګه کېدای شي دوی تیاری ونه ګوري ان د ترکتیا وایم چې ستونزې وجود لري دقیقا او بیا هم درته وایم 100% هوایي ځواکونه د خارجانو په واک کې دي او که غواړي چې اوسنۍ جګړې ته پټکه کېږدي هغه عمل خیلی خبر ورکړه وایي ما ته په غزنی کې یو هلیکوپټر راکړي زه ټول غزنی کې امن کوم اوس خو جګړه ډېره پیچلې او مخالفین هم ډېر کوي بیا خو یو بل څه منکر اخته د څو ولایتونو راجو کې په یو رسالۍ حمله کوي دا څنګه غزنی ته راورسېدل د 1500 کسان دا خپل د پښتنې وړ مسله نه ده تاسو ته چې له اوروزګان او هلمند او لوګر او دې ځایونه څنګه دا خو لا لوی لار خلاص دي د ولایتونو موږ ډېر په غزنی کې یو لسوالۍ نه اوسکته خو ځابل دوه لسوالۍ اوسکته د اوروزګان دوه لسوالۍ اوسکته د غزنی سرحد لري د پکتیکا د نام نسیم غزنی سرحد لري د پکتیا د سرمت لسوالۍ نام نه د موسسه سرحد لري ځان خان سره د خروار لسوالۍ سرحد ده یعنی موږ د نام نو ولایتونو موږ یو لایته کانو ناوا ولسوالۍ ځکه افغان ځواکونو تر ولکې لاندې نه راځي او نه پریښودل کېږي چې راشي تر څو یو ناامنه سیمه اوسې چې د ځای نه طالب اکمال شي په دې باندې موږ شکمن یو او دا شک موږ په حقیقت باندې سوال چې قصدن ناوا پریښودل شوی ده تر څو یو جغرافیه د طالب واکې وي تر څو هغه وصل سهولتو سره طالبان اوس کوم پاکستان راځي او په ناوا کې راځي او ناوا کلینیکونه لري ټریننګ سنټر لري شفاخانه لري د مخابرو مرکزی سیستم لري حقیقت د حکومت څخه نو بیا په ډیره سادهګۍ سره چې دلته ټپیان رامنځته کیږي هلته ناوا کې امبولانس ورته کیږي عملاً امبولانسونه لري طالبان په کوم کې عملاً زخمیان په وخت سره رسوي پاکستان ته امبولانس دي دوی پاکستان ته دوی امبولانس کوټه ته دي بلوچستان ته دي تداوی کیږي او درته دي دا یو عمل کوي او په ډیرو مهم هسپتالو کې ښه په میدان وردګو کې پر یو جمعات باندې امریکایان بریدونه کوي خو په ناوا کې د طالبانو کلینیکونه نه بمبارتوي د طالبانو امبولانسونه چې طالبان پاکستان ته انتقالوي نه بمباروي پر څه معنی کوی تاسو ورته چې دا خبر ما مو تخپل کړی سبن کړی مخه مخ دولت څنګه رئیس هم تل څنګه ورغلو کړی سبن مو ویل چې ما د باما مشاور وویل کړی سره داسمه خبر کړي د ملګری دا یاوري پرې کې زندو سندر سره جمهور مناسو چې ما ته د امریکا د ولسمشر اوباما ار نظامی مشاور یا د شورا ملي مشاور ماتول شي طالبان له اوس نه باز موږ دښمنان نه دي او د امریکا په واسطه سره ولي طالبان موږ دښمنان نه دي څه زلي ویل ها جامي صاحب دوی به دا څه ویلي اوس دقیقا چې د منلو وړ مسله ده نن په امریکا کې دا بس کیږي چې د افغانستان وضعیت خراب شوی ده او مخ خرابې دوه روان ده امریکایي سر اضافه سرتي باید افغانستان ته واستول شي ها بیا د دوی د سرګندونو پر بنسټ وایي چې داعش او القاعده په افغانستان کې ماته خوړلې ده او طالب د دوی دښمن نه ده نو ته سرتیری د چاله پارس کا افغانستان ته راستوي دا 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 د حقیقت اوسه دا خو دوی چې د القاعده په افغانستان کې ماته خوړلې ده او داعش بدل شوی داعش چیرې ماته خوړلې تاسو ماته وایي داعش زه د اچین د مسلې په ورته وایم هیڅ ویډیو ښار نه سو د هیڅ د دایشي مړ خارنه سو د هیڅ دایشي وسله خارنه سو یو اس جوړ راغی او اته راول شي د دایش نه اس پاتو نورې چی پاتنو مړ پاتنو ویني پاتنو سلا پاتنو او تنه یو اس پاتو هغه جوړ پاتو ګوره دا ټول سوال نه دي دا سون ټول تشويش ول دي دا چې د سیمې ځینې وادونه د افغانستان په اړه باندې تشويش لیک روسانو هندیانو چنایا عملا ټول افغانان د سونځل دي به یو تشويش سره مخ دي ګوره که تاسو بازار ته لاړ شئ یو سن تاسو یو ریسرچ وکړئ په اړه لسنه فرق یو نه فرق ګوره ونه دې جنگ په اړه پښتنو کې دا جنگ د ار سړې د توې چې دا جنگ د خارجانه خو روسا په پښتنه او پلانډوي غوړم چې جواب وکړي کاریختیا هم غزنی ته په داسې شرایطو کې چې واغز باندې د 2300 کې چې بریډ روان ده کچې دې په عملرنه ونه شي راتلونکو څړه ولرځو څو کار غزنی ته توجه ونه شي هوایي کومکونه سي تجهیزات خو نه رسېږي د غزنی امنیت ځواکونه او پولیس او اردو خلخ حمایت نه سي او د یو جنرالانو چې په خط کې دي د یو غوښتنه ونه مانه سي زه مطمئن یم نه یو چې واغ زه بد حالت لاړ شي بلکې سکوت به وکړي او جن نور سوال هم ور سره مننه کوم جمعي صاحب دی له چې واغ او یا هم د غزنی نور ولسوالۍ سقوط ته پرینه هودل شي افغان حکومت باید جدي اقدام وکړي د غزنی سقوط پر دې معنی چې د کابل سقوط تر بیا هم په لاس پرم خر اوسه کړو